السلام علیکم ملګرو جنید خان ما بریکینګ نیوز دا دی چې عمران خان به غا یو خطاب کړی دا چې هغه کې عمران خان ډېر غټ انکشافات کړی د خپلې گرفتاری حواله سره بل نگران وزیر اعظم بسو کې تحصیلې معلوموي چې د پیډیم د حکومت لک ټایم پاتره 12 اگست پورې د حکومت ټایم دی نو 12 اگست نه پس تقریبا 13 14 غس باندې ما نگران وزیر اعظم په ملک باندې کړو نو نگران وزیر اعظم د پرکم نمونه سجشوي دي هبا هم تاسو سره په دې ویډیو کې ډیسکس کیږي بل په دوبه کې بیا ډېر زیات امپورټ این میٹنگونه شروع شوهید دی نواز شریف اور ذرداری بلاول بٹ هم دوبای لزان رسول دی نواز شریف هم دوبای تراغله دي اس امپورټنت میٹنگ شروع دی پاګی باندې به هم ډیسکشن کو چې په میٹنگ کې کمی خبره روانه دي بل نن د پیټی یو بل ډیر غټه وکټ اور څه د پیټی نبلایو استعفا راغله د پاګی باندې به هم خبره کو بل طرفه عمران ریاس کم د پاکستان غټ صحافی دی د پیټی یو غټ رهنماده د دا پیټی داس صحافي چې د غټه زیات وی ور پلکونو پکړوډونو د غوېوز با د غوډیو باندې با ویوز راتل داغه حواله سره هم سنوي اپډیټس تنو فيديو مکمل غوري او مخکمل غورو سره ضروري شریکه په دې ټولو اپډیټس باندې به با ډیټیل سره خبره کوجي ټونو په لخوا رازو د عمران خان حواله سره عمران خان چې کم کیسز دي عمران خان سره د خپل خزي بشرا بي بي سره اسلام اباد ته روان شو چیلته عمران خان ډیر غټ کیسونو کې کی. پېښوي تو شاخانا کیس 190 مليان پاوند کیس نو مې واقعيات حواله سره کوم کیسز زده په های کورټ کې وی په سپریم کورټ کې وی انسداد د شهادتګردي عدالت کې وی اسلام آباد کچهری ته به همزي نو تقریبا درې سلور و د چکم دی عمران خان په اسلام آباد کې ترې محکمې عمران خان سهار اسلام آباد ترغو او ټول تاریخونه مطلب خپل کیسز کې کی به پیشو کو مازیګر واپسلو او درې سلور و د لپاره اسلام آباد ترغله د اسلام آباد کې کوم د غری حشګاد زمان پارک هغه کې به رهاییش پذیروي دغه مختلف کیسز کې دغه په پېشکی کې خپل طرف ته عمران خان بهګه او ځل بیا د خپل پیج نه لايور راغله وايي چې خطاب کړو چې زمما د گرفتاری چانسز ډیر زیات دي دا پیرا زکه 24 جولای باندې تاسو ته معلومه ده سبار واسه کومه ډېره زیاته امپورټانت د بلر واسه کومه بیا د عمران خان نیب لپیشي ده او انسداري دښتدګردي کیس حواله سره راغ جج بیان هم راغلو چتیرشي ویډیو کې تاسو سره ما ډیسکس کړو په عمران خان باندې دومره زیاته پرچی کټشيوي تقریبا 200 نه زیات اف اي ار په عمران خان باندې کټشي وی دي ايمان خان هر قسم کیس کې سامنا کړی د عدالت هر قسم کیس کې پېښ شوی در عدالت نو ايمان خان پټول قانونوال نه پېښوږي ايمان خان د څه شلکه یو وکیل توکیل نزیاد علم چې کوم دی ايمان خان سره حاصل شو په سو جواب نه چې هغه مختلف کیسز فیس کپاغه باندې ډیر زیات کیسونه جوړ دي هر قسم کیسه هغه فیس کو هر قسم عدالت تا غلاړو سپریم کورټ تا های کورټ تا انسداري دښتګردي عدالت تا کچرو ته هر ځې کې دا پېښ شو نو هغه مطلب یو دا څه شلکه د وکیل نزیاد علم دی هغه بل طرف ته کوس مونږ راشو نگران وزیر اعظم به سوکونو جتا سودا ورتا صبح هم حیران شه نگران وزیر اعظم د پاره د اساقدار نوم مخاله راغلی چې اساقدار کې دیشی نگران وزیر اعظم شي چې اساقدار الریډی چې کم ده اغا د مسلم لیگ نون یو ډیر غټ رهنماده یو ډیر غټ وکټ ته د مسلم لیگ نون یو ډیر مطلب اهم امپورټنت شخصیت ته د مسلم لیگ نو تو سوې چې اساقدار چې کم ده نگران وزیر اعظم شي تو سوې عمران خان لا ریلکسیشن ملوشي عمران خان د بلګس مطلب ټینشن نه بلګا छुटकारा ولا ملوشي کله مشکل غونته دغه اساقدار نوم د مطلب نگران وزیر اعظم تسلط کېدل د مطلب پاکستان سره یو قسم لزیاته دې اس نگران وزیر اعظم دسه په کار چيغه د ټولو پاتو سره یو رنګي تعلقات وی د کچا سره مطلب مخالفت نوي اوس اساقدار چې کم دې پی ټي اې سره کمپليټلي مخالفت تے. نو داسې نگران وزیر اعظم راوستل داسې دا شوچي یو ا مطلب ملک سرغرداری کول یا مرک سرا نه انصافی کول دا څه مطلب فیصله شوه چې اساقدار نگران وزیراعظم شې نگران وزیراعظم هغه څه چې هغه نیوټرل وي هغه يا وي پټاي سره هم تعلق نوي هغه ټولو پټو سره خه تعلقات وي دا نه چې دا یو پټاي مخالفت کوي د بلې پټاي سپورت کوي نگران وزیراعظم چراش هغه بیا د الیکشن تیارې کوي الیکشن سیټ اپ چې کم ده نگران وزیراعظم جوړي نوستا وسو ای چې کله اساقدار نگران وزیراعظم شي نو دغه دا پی ٹی آئی په فاور کې فیصله وکیا دا پی ٹی آئی په فاور کې الیکشنو کې اسکلهم نه نو دا هم پاکستان زرايو قسم دا ډیر غړځياته رچ نه ګران وزیر اعظم د پاره هم د اساقدار نو مخه ل راغله بل طرف ته تا تاسو لمه دا ویډیو سٹارټ کیږي چې د پی ټی ای بل ډی رغهټه وکړل درې د پی ټی ای رہنومه نجيب هارون د پی ټی ای نه استعفا ورکړی دا نو مي واقعيات د لاسه نجيب هارون هم استعفا شو نجيب هارون په خپل خطاب کې دا ویل دا څه ټایم چې د مطلب استعفا ورکول هغه ټایم وي چې خپل وس مطابق پر پا پاکستان سره مرسته کوم خپل وس مطابق په پا پا پاکستان سره اورېږم او نو مي واقعيات چې کوم د زما سیاست خراب کو او د پاکستان مطلب یو ایمیج هم خراب کو د پی ټی ای ایمیج هم خراب کو او د मतलब نجيب هارون چې کوم تاسو لکه معلومه راځي کوم کس استعفا کړی یا پخپله استعفا کوي کوم خبره کوي دا څه نوې خبره نه ده پی ٹی آئی د پاره دا ډېر زیات مطلب یو ډېر زړه خبره ده بل طرف ته په دبي کې چې کوم امپورټنت میټینګونه شروع دي تاسو لکه موي نواش شریف هم دبي لاره رسیدلې د زرداري بلاول بټو د نگران وزیر اعظم حواله سراي راتون کې الیکشن د پاره چې کوم پلانینګ دی په دبي کې او ځل بیا روان شویل دبي کې میټینګونه زګه کې چې وزیر اعظم سوری انواش شریف صاحب چې کوم دغه پاکستان ترتل نه شي نو نواز شریف د دبي ترشه او د سمرهوم د پیډ ایم ورکرز د سمرهوم د پیډ ایم رهنمادي سمرهوم د پی ټی ای پارتيان دي اي نواز شریف سره په دبي کې ملاقات کوي د مختلف قسم پوینټ اف ویوز یو بل سره شریف کول حواله سره یاتلن کې الیکشن د پاره یا نگرن وزیر اعظم حواله سره په دبي کې ندای میټینګ وی بل طرف لطاف سلموی عمران ریاض چې کوم مدير غټ صحافیدې د پیټي سره تعلق لرونکي اغا تروسا پورې لاپته د هیڅ کیسه معلومات د غنښت تروسا پورې دغه د ریلیز هیڅ کیسه سداڅې نوې خبر نشته ده نو سدا غټ اپډیټس جوړ دی ویډیو کومه تاسو سره شریک ان د ویډیو کتلوري رضایت امرنه ویډیو مخکمل ګرو سره ضرور شریک کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ والسلام